बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब फ़ज़ल सुजूद। फ़ज़ल फ़जीलत, शराफ़त, सुजूद सजदा कौल। बाब फ़ज़ल सुजूद, द सजदे फ़जीलत। हद्दसना अबुल यमान द इमाम बुखारी रहमहुल्लाह उस्ताज़ अल हकम बिन नाफ़े 221 हिजरी की वफ़ात है। हकम बिन नाफ़े अगवई मुंगता हदीस बयान करो शुआयब बिन अबी हमज़ा 162 हिजरी की वफ़ात। आने ज़ुहरी अगाद इमाम ज़ुहरी ना मोहम्मद बिन मुस्लिम बिन शिहाब ज़ुहरी बनु ज़ुहरा सर ताल्लुक़ ज़िक्र ज़ुहरी वही 125 हिजरी के मर्द अगवई अखबरनी मात हदीस बयान करो सईद इब्नुल मुसय्यब 90 हिजरी की वफ़ात। आवाज़ आगना बल्कि वाता इब्न यजीद अल-लैसी। सईद बिन मुसय्यब 90 हिजरी के मर्द और अता बिन यजीद पे 105 हिजरी के मर्द। उसूली लिहाज से दादवा हदीस नशो यानी ताबिईन दो ताबिईन नकल कई दा तुरुक जुदा शु। अन्ना अबा हुरैरा अखबरहुमा यकीनन सैयदना अबू हुरैरा 57 हिजरी की वफ़ात है। अब्दुर्रहमान बिन जुंदुब इख्तिलाफ डेरो हो अक्सर दाए चने में अब्दुर्रहमान बिन जुंदुब दे हदीस के तकरीबन यो सलोर दरब सिफात थी यो दलते निज़दे तासु गोरे हल नरा रब्बना यौमल क़ियामा रोयत बारी ताला द्वैम फ़ैज़ा जा रब्बुना आरफ़ना हो फ़याती हमल्लाहो फ़यक़ूल इतियान द इतियान निस्बत अल्लाह तकौल सिफ़त रब। बिया डेर पके रुस्तो वक़द कशबनी रिहुहा व अहरकनी ज़काहा फ़यक़ूल कौल हल असैत इन फ़ुइला ज़ालिक बिका अन तसअला गैर ज़ालिक कौल कलाम कई अल्लाह का अच्छा बिल्कुल आखिर तो रसूल आखिरी दरसलों को रखो नमक के फ़यज़हकुल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल मिन्हु दासलोर सिफ़ात और रब दी पड़ेगा। तो देवजन इमाम बुखारी रहमहुल्लाह बा दा हदीस पर किताब तौहीद के जिक्र कई कम आखिरी किताब चले एक हमदा जिक्र कई ज़का चले के द मुअतज़िला और द ख़वारिज और दारेंगे दाए खल्क़ चगत तशबीहात दा अल्लाह वर कई दागे टोल रद्द दा हदीस बदे किताब तौहीद के मरोड़ी और दारेंगे पदे के दज़लो द नरमेदो ख़बर मुश्तरक रिक़ाक़ दज़लो नरमेदो तो आगा हदीस से आगा द क़यामत हालाती पे के द जन्नत जहन्नम हालाती पके का द अज़ाबी और कागद खुशखबरी द पदवाड़ो द इंसान के नरमी राजी द खुशाले द हसूल द पारा और द सज़ा न द बच के दो द पारा तो देवजन द हदीस बा किताब और रिक़ाक़ के लिखली तो हदीस योदे लेकिन इमाम बुखारी द्वदरे ज़ाए लिखी दे द पारा चेता तो उखी चेरा हदीस ने इस्तेंबातात संग की दागा इज्तिहादी इस्तेंबात न दाव पदियार सुख हुई यो अडेर बारीक इस्तेंबातात दी कम बाने मुज्तहिदीन पुई आगे इस्तेंबात ना ज़ाहिरी मसला लगता दे उसड़े हुई बुनियल खम्स अला खम्सिन बुनियल इस्लाम अला खम्सिन शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह दार तो वही बता तो ये दे के सब मसला ज़िक्र था तालिबान ने ऊपर समझ बुंदे पगी न पै के इस्लाम ईमानियात जिक्र थी या पंज बिना और तो पंज बिना जिक्र था पगी अवल पंज बिना किस शेर है कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह ब्या इहतिमाम द मांजो ईता ज़कात फलान फलान दे दे इस्तेंबात में नूर बारी गए नहीं पगी तो लबाओ तदासीस डेर खोदल पगार दी जो इबादत वर्ता है किसी से जिक्र करी
د حدیث سره ممارست پیدا شي په دې وخت دا په ویلو کې اسانه خبره ده خو چې کله دا عملی میدان ته راشي بیا ته پته ولګي نو دې کې دا څلور بنیادی مسائل هم ذکر کی او د سجدې ذکر هم کی رقاق کې دا دې لپاره لیکي چې یو داسې سړی چې هغه بالکل آخري جنتی دی یعنی د جهنم نه بعد د ټولو نه په آخر کې روح کې شي بالکل د نه رستو به څوک مؤمن مسلمان هغه څوک چې د هغه په زړه کې ایمان یې که نه حبت و خردل هغه نه رستو هم دی روزي ټول نه رستو او بیا د آخري جنتی هم دی چې جنت ته به ټولو آخر کې دی دل الله څه ورکوي اجه سړی اولولي نو سړی زړه نرم شي نو ځکه امام بخاری رحمه الله و دا حدیث په کتاب الرقاق کې هم ذکر کړي فضل سجود دلته ولې ذکر کړي دلته دې لپاره ذکر کړي چې کوم خلقو د الله نه سوا بل چاته سجدې کړي دنیا کې نا خلق بعد قیامت پر ورځ رب ته سجده نشي کوم خلقو چې دنیا کې رب ته سجدې کړي نو دی به رب راتلو سره هغه ته سجده وکړي ملا به نیغېږي نه بلکې سجده وکړي یو داسې عمل چې هغه الله ته ډېر محبوب دی ډېر پسندیده دی هغه د سجدې حالت د دې وجې نه قیامت کې د جنتیانو د رب د پیژنګلو دپاره چې کومه خبره ده پای کې هغې نتیجه کې لازماً به دي سجده کوي د دې وجې نه د افضل عبادت دی انسان د سجدې په حالت کې خپل رب ته ډېر نږدې قیام قوما دا څیزونه رستو دي طواف وغیرہ رستو دي د سجدې حالت هغه دی چې پای کې انسان د خپل ذلت او د خپل تواضع بالکل انتها کړی ده خو افسوس دا دی چې خلقو دا مخلوق له ورکول شروع کړل ابن قیم عبارت مونږ ویلې د څو ځله زاد المعاد کې هغه لیکلي دي چې په مونځ کې یو څو فرایضو خلقو هغه الله سره پرې نه ښودل یو قیام و قیام لومړی فرض قیام دی دا قیام د دې نه جبابره واغستل جابران وي هغې ناستي او ځان ته خلک ودرولي اب هم ولاړ به م ټینشن یې خوږ به نه راپرېښه خود راخوا دی به نه د هغې پسې دویم څیز افضل هغه رکوع وه چې انسان د قیام نه ښکته شي او لا سجدې ته نه وي رسېدلی نو دا ته مولانو صاحبانو واغست انحنا کوي خلک هغې ته څوک منې کول نه کوي او دریم افضل څیز هغه سجده ده دا د پیرانو واغست الله سره څه پرېښودل هېڅ نه بابو فضل السجود نو په کې څه وایي ابو هريره رضی الله عنه دا دواړه خبر کړو ته حدیث بیان کړو اخبرنا حدثنا دا یو شی ان الناس قالوا یا رسول الله خلق ویل اے دا الله رسول هل نرى ربنا یوم القیامه آیا مونږ بعد قیامت پر خپل رب وینو هل نرى ربنا الله به وینو خدا سوال ځان صاحب کشاف او صاحب احکام القرآن جساس والا ما جوړو دا په عقایدو کې برباد دی را خلک جساس معتزلی دی د روایت باری تعالی منکر دی او صاحب کشاف خود نه خو ښکاره معتزلی دی معتزله ټول چې کوم دین هغې د الله د روایت منکر دی بیا مونږ خولی تاریخ بار بار مونږ خولی جساس ډېر خطرناک دی ځکه د حنفیت له بعده اغوستی ده زمونږ د خلکو په ایمان څه کار نشته بچ رفع الیدین نه کوي نو به دا ډېره ده چې امین بالجهر نه کوي دا ډېره حنفي ده لکه خو اصول کې معتزلي دي عقیده د معتزله ده زه د هغه په حنفیت څه د حنفیت تپوس نه کېږي او د عقیدې تپوس کېږي دا طرز زمونږ د پاک و هند کې دی بل ځای نشته. دی فقهي مسلک د عقیدې د پاسه کوي
دا غلطه طریقه ده. یو سړی معتدلی دی مونږ کوو په هغه باندې جساس کې خلک خو پیش کوي که نه. عمر عایشه کنډم کوي نه هغې دپاره د جساس یو قول پیش کوي. سحر حدیث کنډم کوي نه دپاره جساس قول پیش کوي. جی حنفي دی. په څه شي کې حنفي دی؟ په اصولو کې فروع کې او فروع کې حنفي دی، اصولو کې هم معتدلی دی. د جساس د عقیدې په باب کې هېڅ ضرورت نشته، د هېچا نشته دی. عقیدې کې قطعي نص پکار دی. دا ظلم مه کوئ، دا ظلم دې ملک کې کېږي. او بیا د صاحب کشاف غلطي خو تاسو ته ماخېلې ده چې سورة الاعراف کې هغه اهل سنت والجماعت ته حمر مستنکفه ویلي. دا خردي په دې باندې زین پروت ده. او بیا هغه شعر دی هغه وایي چې کله دی وایي چې الله لیدی شي نو بیا سوی بالکفا بلا کیف لیدی شي. دې پورې خندنه یې کړله. هغه سړی چې هغه سره ټولو خلقو نه لګي دا مولانا ناصر فراز خان صفدر رحمه الله واحد دغه سړی ما لیدلی دی چې ده به زمخشري ته رحمه الله نه وي وکې لیکلي هم دي د هغه کتابونو کې. په هغه باندې چې کوم نمبر د هغه بچو چاپ کړی دی امام اهل سنت نمبر په کې واضح لیکلی دی چې ده زه رحمه الله نه یم. د هغې وجه دا ده چې د روایت باری تعالی خو ټول اهل سنت قایل دي. په دې کې امام احمد دی، په دې کې امام ابو حنیفه دی، فلانی دی فلانی دی. د خلکو کې غیرت نشته دی چې دې ده ته هم دعاګانې کوي چې رحمت الله تعالی علیه. ولې دا خبره د هغه څوک نه راخلي. پکار دی چې سړی دیني غیرت ثابت کړي چې کله زمونږ یو عقیده ده او د قرآن و سنت نه هغه ثابت ده او دی د هغې د وجې مونږ ته خر وایي نو مونږ خو ټیک ده خر ورته نه وایو لیکن دعا ورته ویل کوو. دا مناسب خبره نه ده. رویت د باری تعالی د الله تعالی رویت دا بلا کیف ده. د حدیث نو بظاهر دا معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هل تمارون فی القمر لیلة البدر. سپوږمۍ مثال ورکوي که نه نو که دا تشبیه شي دا تشبیه په څه شي کې ده؟ سوال دغه دی. کم خلک چې مشبهه دي نو هغوی دا وایي چې څنګه سپوږمۍ لیدی شي نو داسې الله لیدی شي. یعنې مرئي کې څه شی دی؟ تشابه. په مرئی کې تشابه نه ده، په رویت کې تشابه ده. په لیدلو کې څه مطلب چې سپوږمۍ راوخېږي نو ټول خلک یې لیدی شي او که نه یو کس یې لیدی شي، ټول خلک یې لیدی شي. نو رویت د باری تعالی په جنت کې وا ټول مسلمانانو ته نصیب کېږي. الله رویت هغې نه به څوک په جنت کې محرومه نه. تشبیه صرف په دې کې ده، په دې کې نه ده چې سپوږمۍ په شان د انور په شان هم نه. رویت کې تشبیه ده، رویت کې لیدلو کې تشبیه ده، نه کې مرئی کې. مرئی دغلته سپوږمۍ انور ده که ولې دا صفت بیا دې کې تشبیه او تشابه راځي. دا الله په باره کې دا ممکن نه. هل نرى ربنا یوم القیامه، آیا موږ به د قیامت په ورځ خپل رب وینو؟ قال هل تمارون فی القمر لیلة البدر. هغه وفرمایل هل تمارون، آیا تاسو جنگ کوئ یا شک کوئ فی القمر پس سپوږمۍ کې. ګوره کله کله بعض خلق صوفیایي هغوی سره ډېرې ښې نکتې. بهجة النفوس یو ډېر ښه کتاب دی د صحیح بخاري شرح کې، صوفیانه نقطه نظر باندې. بهجة النفوس څلور وړه وړه جلدونه یې، دوه جلدو کې مجلد کتاب دی، ډېر د کار کتاب دی. چونکه انسان دی، انساني کتاب دی، انسان غلطۍ هم کېږي. خو د شاملې معاملې والا نه دی خوښ، په دې وجه هغې د دا کتاب شامله کې نه ورسي. نو کتاب کې خدای شان غلطۍ او په فتح الباري کې هم شته دی. کم کتاب داسې شته دی د امام قرطبي په تفسیر احکام القرآن کې غلطۍ نشته.
انسانی کتاب وي پکې غلطي نه ممکن نه ده. ته دیو جنا داسې چا سره نه لګي نه راوستل پکار کم چې دی گئی چې اخلص مخلص علی حدیث نه دی وی ټیک ده او کنه بل څوک دی بل فرض اور ده بالکل عجیب و غریب سره لګي هغه چې دلته کومه نقطه لیکلې ده بهجت النفوس هغه ډېر قابل قدر نقطه ده ډېر قابل قدر. ابن ابي جمره دا غنوم دی. هغه دا لیکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتدا د الله د رؤیت سپومه سره کوي دا ولې کوي اقتداء بالخلیل علیه السلام دا د سیدنا ابراهیم اتباع کوي. فلما را القمر بازغا نو بیا لیکي چې ابراهیم علیه السلام د قمر د اول ذکر نه ثابتوي د الله وجود او د ربوبیت او الوهیت او رسول الله صلی الله علیه وسلم د قمر مثال چې ورګي نه ثابتوي دا غیر د الله صفت ثابتوي رؤیت. ډېر باریک نقطه ده کتاب ما سره ته ما په دا عبارتونه مونږ دا عبارت ابن حجر اسقلانی لیکل ہے یو رسم جل کی لیکل ہے کوم ځای کې دا حدیث د نقل گئی په کتاب الرقاق کې دی لګي قال شیخ ابو محمد بن ابي جمرہ فی الابتداء بذکر یذکر القمر قبل الشمس متابعه للخلیل فکما امر باتباع فلم الله اتباعه الدلیل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حکم شوی کنه چې تبع ملت ابراهیم ملت ابراهیمی اتباع کا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په استدلال کې هم د ابراهیم علیه السلام اتباع کوي. دا ډېر نقطه بل چانه لیکل فاستدل بالخلیل علی اثبات الوحدانیه د سپومه د ذکر نا خلیل ابراهیم علیه السلام ته وی چې هغه اثبات د وحدانیت کوي. واستدل بالحبیب علی اثبات الرؤیا او رسول الله صلی الله علیه وسلم د راغینا د الله د رؤیت اثبات کوي. بیا وی دواړه د خپل حال مطابق چې کوم د استدلال کوي. حال دا چې هغه خلیل له خلت ته پاږي کی او د محبوب ده خیر دا اخري اسې سره اختلاف ساده لشي په دې بنیاد باندې چې خلک ابراهیم خلیل الله ده وانا حبیب الله کنه او دا حدیث ثابت نه ده مجموعه کې ما نه بحث کړل. اصل دارا چې خلت دا د مینې هغه انتها ده چې دې کول صرف الله لمستحقي بل څوک نه. حدیث کے راضی سے کہ پدی وجہ لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا کما سوک د خلت مرتبه ته رسول نا ابو بکر تو ما خلیل ویل ولکن صاحبکم خلیل الرحمن لیکن ستاسو صاحب د رحمان خلیل له. د ابن ابي جمره آخری جمله دوست نه هغه خلت ثابتي ابراهیم لا او رسول الله صلی الله علیه وسلم لا درجه محبوبیت ثابتي حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل فرمایي ز خلیل یم. خلت د مینې هغه درجه ده چې هغه الله پورې خاص ده او حب د مینې هغه درجه ده چې مخلوق سره کیږي. په دې وجه دا حدیث بیانول چې ابراهیم خلیل الله له او ز حبیب الله هم دا صحیح حدیث نه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صاحبکم خلیل الرحمن ستاسو ملګری خلیل الرحمن دی یعنی رحمان خلیل له. نبار کې د نقطې ابتدا ټیک ده چې د ابراهیم علیه السلام د ملت د اتباع حکم شوی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دلیل کې هم د ملت ابراهیمی اتباع وکړه او څنګه چې هغه لما را شمس بازغا قال هذا ربي تو دم دا هغه وحدانیت اثبات کو
और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रोयत द बारी ताला इस बात कई द कमर नख जिसपो मैं संग लीदेशी तो दारंगे वाल्लाह लीदलिश फ़हल तुमारूना फ़िल क़मरि लैलतल बद्रि लैस दूनहु सहाबुन हल तुमारूना आया था झगड़ा कहे इंदा सूखी चेखे नहीं नहीं चिन्हवाला स्पोमे कम दास लगे हल तुमारूना आया तासु इख्तिलाफ कहे आया तासु झगड़ा कहे फ़िल क़मरि पली दुलो दस्पोग में के लैलतल बद्र करे जदा गोंडई मुदव्वर मंगवरता सवाल से में वायु लैस दूनहु सहाबुन चदागे मखित वरियज नहीं ये दस्पो में मखित जो वरियज निश्ता तो दुनिया के बदाए सूखी चा बदाने भी नहीं खबर द रोयत था द मरई न दा स्पो में न दा खबर दा द रोयत तशबीदा परोयत की कालू ला या रसूल अल्लाह नागी वेलना ए दा अल्लाह रसूल दा सूख निश्तरी भी नहीं वे बे तपोसो को फ़हल तुमारून फ़िश्शम से लैस दूनहा सहाबुन देखें दे इब्राहीम अलैहिस्सलाम इत्तिबा अगा अवल स्पो में वेले वा रुस्त नवर वेले तो देम अवल स्पो में वही रुस्त नवर वही हल तुमारून फ़िश्शम से आया तासु इख्तिलाफ कवे शक कवे झगड़ा कवे पनवर के लैस दूनहा सहाबुन चिदागे मखित वरियज नहीं उदाय सूखी चागा वही चमाने ली दे कालूला अगीवेल्ला काला फ़ैन्नकुम तराउनहु कज़ालिका तशबी तराउन अगर लिदल हो गया पदी वजह कम सहमान च लग गया ही मोतज़िला टोलता हो जीता सो अल्लाह ने जिसम जोड़ को तशबी मोकड़ा गप मब में लगवा से तो दे हदीस दलान दे दार सही मुस्लिम हदीस हम दे इमाम नववी रहमहुल्लाह लिखी ली दी इअलम रातलसम सफ़रा द्रेम सलोरम जल अन्न मज़हब अहल सुन्नत बिअजमअहिम अहल सुन्नत वल जमात द जमीअ दारायदा चन्न रोयत अल्लाह ताला मुमकिनतुन गैर मुस्तहीलतिन अक़लन तो अल्लाह वही चदा अल्लाह लिदल दा मुमकिन दी आखिरत की अक़लन दा मुस्तहील नहीं वाजमऊ ऐज़न अला वक़ूइहा फ़िल आखिरा यवाज़ इम्कान ना बल्कि आखिरत की दली दलो द वाक़े की दूम दिख जो वाक़े की वदा बल्कि कुरान मजीद के चिकम जे के वज़िया दा हराजी सूरतुल आराफ वगैरह के नालता मुफस्सिरीन टोल दा हदीस लिखी तो ज़ियादा ना मुराद से शरे रोयत दबारी ताला वान्नल मोमिनीना यरौनल्लाह ताला दूनल काफिरीन मोमिनान वाला विनी काफिरान में नवीनी वज़ामत ताइफ़तुम मिन अहलिल बिदअ अल मुअतज़िला वल ख़वारिज व बाज़ुल मुर्जा तो जी बिदअत वाले न बता दा दखपा इलाके बिदअती मुलाया थी सुनो तो पसे दुआ होगा दा रोज तो बिदअती दा तुमने दी असल बिदअत अक़ीदा के खल्क़ को पैदा कर नाकम जदा शान बेदती भी तो पसे मुझने की का ना वजह जदा शान बेदती दा जस्सास वाले जो संग दे तो पसे मुझ की दा मसाले को मुंग दे देता रसूल को कि तमीज़ मुंग ने जुदा शे रहे चे और सड़े बिदाती रहे और दा अक़ीदे बेदती रहे तो न सवाले साहिब कशाफ न सवाले तो दा अक़ीदे मुब्तदिईन दिख इलम बेड़ी रे कि शक निश्ता पदे इलाके के जकम खलक खुदा से चाहिए बजगड़े गोले बदी से जुनू माने अलग अलग मंतिक़ियानो लग नहयानो सरफियानो खबर हो इलम की ना खबर प हक परस्त है क्या इलम की ना इलम खलड़े रो खल कोई बेशमेर खलक भी चाहिए वसर बडेर ज़्यादा इलमी लेकिन आया हक परस्त तुम ने दिन दा पहलू यूर शिख वज़ामत ताइफ़तुम मिन अहलिल बिदअ का मुअतज़िली का ख़वारिजी और का मुरजई नागी वही दागी गुमान दे कि अन्नल्लाह ला यराहु अहदुम मिन खल्क़िही जो मखलूक मखबल रब नशिली दे वान रोयतहु मुस्तहीलतुन अक़लन और दागी ख्याल ला जदा रोयत दबारी ताला अक़लन
مستحیل دی، ناممکن دی. او دی چې کومه جمله وي ډېره ښه ده، دا چې سړی واخلي او دی کشاف او جساس په کتابونه ولیکي. وهذا الذي قالوه خطأ صریح وجهل قبیح. دا څه علم دی چې سړی په عقیدې کې بیلاري شوي، دا جهل دی، جهالت. دی ډېر ښه منطقي دی، منطقي نه هر څه دی، خو چې عقیده یې برباده ده او دی خو جاهل دی. دی چې څه وایي دا خطا صریح، دا جهل قبیح دی. ځکه چې قد تظاهرت ادلة الکتاب والسنة واجماع الصحابه فمن بعدهم من سلف الامة على اثبات رؤية الله تعالى في الآخرة للمؤمنين. اهل سنت والجماعت پر متفق دی چې قیامت کې با الله تعالی لیدی شي. او دا رقم نه شروع شوی دا دلائل د کتاب د سنت اجماع صحابه او دارنګه آیات القرآن چې کوم دی په دې کې مشهور دي. بیا کوم حدیث دی په دې باب کې رواها نحو من 20 صحابیا عن رسول الله صلی الله علیه وسلم. شل صحابه کرام نے دے روایت د روایت باری تعالی دا حدیث و روایت کے ان کی شل صحابہ دی. نو مطلب ہے جو شل صحابہ و روایت صاحب اس قابل اعتبار نہ ہے. بیا لکی و اعتراضات المبتدعات علیہا، مبتدعین چی پدے مانے کے اعتراضات کئی نو لہا اجوبۃ مشہورۃ فی کتب المتکلمین من اہل السنہ وکذالک باقی شبہہم. بیا یہ منگ ضرورت نہیں چاہے بیان کو اور دمروی چی واما رویت اللہ تعالیٰ فی الدنیا، پا دنیا کے دا اللہ تعالیٰ لیدل اس وقت خلق کو گپ جو کر دے گا، سو کے پا ویخی وینی، سو کے پا ودو کی وینی، فلانے چل لے ڈنگے چل پدې خلک سیاستونه هم چمکاوي. اوس په خوانه کار دی د خلکو سیاست چمکاولو لپاره ښه طریقه دا ده چې ما الله ولیدو او ما رسول الله ولیدو. تا ولیدو څه مطلب شو؟ دا ښه سړی شوی؟ دا یو جعلي شی جوړ کړی دی. اوس نو دی وایي چې مونږ مخکې هم ذکر کړي چې انها ممکنه، امکان شته دی، ولكن الجمهور من السلف والخلف من المتكلمين وغيرهم انها لا تقع في الدنيا. په دنیا کې روایت د باری تعالی نه نشه بدا خوب حال وبا دي شنو د خوب کې به څوک څنګه پیژني؟ دا داغي سوال له داغي جواب ده چې فلانی الله سره ملاقات کړي په خوب کې، دا الله دسلی دلی څه شي لیدل څه جسم کې بالفرض نه ته الله ویل شي. دا ځان له مصیبت جوړ کړل خلکو. امام احمد لیدل او فلانی لیدل او فلانی لیدل او دا په پښت باندې چې بیا کوم قائد جوړي خلک نه غا قائد دي، یعنی ثابتو الله واړي چې الله امام احمد ته دا څه وجه دا څه وکړه، نو گویا کې دا خبره د قران د حکم برابر ده. تو ډېر هوته حدیث هم وایي، بلکې صوفیاو کې داسې خلک دی هغې وایي تاسو د مړي نه وورئ مونږ یې ژوندي نه وایو. موږ د شپې خوب کې راشي مونږ ته حدیث بیان. حالای چې مصطلح الحدیث کې دا قاعده ده چې د حدیث دپاره ژوند دنیاوي ضروري دی. په خوب کې څه حدیث نه، خوب په مناماتو نه ثابتېږي. دا چې څومره خلک جاهلي د قرآن او حدیث نه پای سوالي ډېره ښه کېږي بدا خسرېتوب څیزونه دي. کله چې خپله پاسه کوي د چا نو وایي چې ما رسول الله خوب کې لیدلی خو هغه ماته ویلي چې ته ټیک وایې. حاله د حق او د باطل تعلق دلایل سره یې نه کې روایت د نبي سره. دا خلکو ته نه عقاید معلوم دي نه عقیده پېژني. خدا کمزورې پهلو ورته معلوم دی چې مسلمانان چونکې د خپل نبی سره بې کچه مینه ساتي نو د عقیدت نه هغې دغه فایده اخلي، دغه څیزونه پې ثابتول غواړي. بهر کې قالوا لا نو قال فإنکم ترونه کذالک، تاسو خپل رب دغه شانتي وینئ. روایت کې یو شان والی
युहशर الناس यौम القیامة जमा बकड़े शी खलक द क़यामत पर फ़यक़ूलो दा कौल अल्लाह ख़बरी कही का कुरान तो वही कलामुल्लाह कुरान तो वही कलामुल्लाह अल्लाह कलाम कही संगा कलाम कही पस तरीक़ा गई दागे आला सदा दा न कुरान किस्ता ना हदीस किस्ता दा सिफत है कलामुल्लाह कलाम दा अल्लाह सिफत मुअतज़िला च दा कलामुल्लाह ने इनकार कहो च दा अल्लाह सिफत न दे बल्कि दा अल्लाह मखलूक दे कुरान मखलूक दे दागी बुनियाद हम पदी सुनो च कलाम खुराजी दे जबे ना और कलाम खुराजी द फलानी चीज़ ना फलानी चीज़ ना और ब्या ची और चीज़ माने मुंगा तकल्लुम को ना हो मखलूक शो ता दुमा लोए फितनवा च इमाम अहमद दे मखद उलाड़ो और कचा दा अल्लाह कलाम तो मखलूक वे तो दागन आगा बरात बकाओ अगर डेर डंडे उखड़े पदे बांधे डेर तकलीफों ना खल्क वर्कलो तकरीबन अत्या डंडे अगर खोल ली तो बेशमेर ज़ालिमानो दलस लेकिन अगर बरमला वे च माँ सोख पीजनी नो पीजनी में सोख च मैंने पीजनी अहमद बिन हम्बल और जो पशाहरा है आम के बबांगे दो हल ऐलान कोम चल कुरान कलामुल्लाह लैस बिमखलूक़िन मिन्हु बदा व इलैहि यऊद कुरान दा अल्लाह कलाम दे दा अल्लाह ने शुरू शेदा अल्लाह तब वापस की क़यामत नमक के बा द कुरान अल्फाज अल्लाह तो वापस लड़शी दा पाने वाने वाले खाली बादिश चूँकि आगा यो बिदई आक़िदे मखनीवे करो ज़क आगा तो इमाम अहल सुन्नत में दलता वाचा परदान मुद्दा बस अरे यो सड़ी किताब में को था बदल रेलवे सड़े नागा तो हिशाम कम तो खलक कलबी हुई ताकि यो किताब दे हिशाम कलबी ये तो किताब अलअसनाम हुए हिशाम कलबी तुम रगट रजील सड़े रहे चे तो सोच न शको रहे आहो कल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो निस्बत की चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द इस्लाम नमक के द पैगम्बर नमक के द उज़्ज़ा पनुम बांधे सारवे हलाल करो अदुमरा कज़्ज़ाब सड़े रहे कल भी अदुमरा कज़्ज़ाब ने जो जिब्रील तरह ख़ता निस्बत कई द कुरान चकला बेवाह पैगम्बर तो कोला कला बेवाह जिब्रील तो बोला अली रज़ियल्लाहु अन्हु तो बोला आसेब लिखी इमाम हशाम ने लिखा है अल्लाह पैगम्बर रहमतुल्लाह तआला ने लिखा दा वदी इमाम नहीं खदा इमाम ने हशाम दसी इमाम ने कल भी दसो के इमाम हुए यानी कज़्ज़ाब इमाम दे यो सड़े चलागा ख्याल लाई चाली और नबी करीम सल्लम हम शक्लू और दवाह पर आतलो के दागा ना गलती बकेला जिब्राइल ना मतलब कुरान से कदा कर देते जोक बदा खुदा शान इमाम दे आगा सड़े लिखी खपल किताब के चे इमाम हशाम ने लिखा शाबाश दा अहले सुन्नत इमाम के दिल दाड़े मुश्किल कार दे देखिए गुजारू नाराजी अब या इमाम अहमद दे बाप के तुम रसख्तो चे बाज खल्क द जान द बचकोल द पारा द इकराह द कैदे न फ़ायदा गस्तर इकराह हो पे जानेगा चेल्ला मनुक रहा व क़ल्बु मुतमइन्नुम बिल ईमान द इकराह द कैदे ने फ़ायदा गस्तर तो बज़ाहिर हुकूमत वक्त सरा हाँ के हाँ मिलो कड़ी पर इमाम अहमद पदे अकीदा के तुम रासिख हो चागा दगा टोल रुवात मतरूक कड़ी अगीने में रिवायत हम नागस्त रिवायात बेते ना अगस्तल अगर चागी तो वह मिस्तलेदा और दतम मालूम हुआ चाहो दी अकीदा समझ हो महज तो इकरा द कैदे ने फ़ायदा अगस्तला नूरदा मुसलमान दी और कुरान दा अल्लाह कलाम गणी लेकिन इमाम यहया इब्न माइन हम पाए गए इमाम यहया इब्न माइन था इमाम अहमद मतरूक हुए
چې دا قاعده چاته نه معلوم د متروک دا خیال لای چې دا کذاب بینو د علم الحدیث ګران په دی باندې شي چې د بعض محدثینو ځان له اصطلاحات وی هغه اصطلاح چې تا ته نه معلومه ته نه په حدیث پوهېږي نه د جرح و تعدیل په کتابونو پوهېږي بلکې دی دومره سختو په دې معامله کې چې څوک براغې سلام به وکړو ورته او هغه چېرته کې دغې مسله کې شریک و د بعد وعلیکم سلام نه وهلې خوړل تر دې پورې چې یو ځلې ممکن وا چې دنه ستر کولو شي دعا یې کړې وه چې رب هر څه چې کوې وکړه هر څه تکلیف چې راځي ستا په دین کې زه تیار یم خو زما ستر کولو نه شي دومره تکالیف برداشت کی سړی ښه معمر سړی او تا هغه 10 ډنډې او 12 ډنډې تازه ځوانان ورله ګورې ورکوي هغې څه ده دا امام اهل سنت نه بل به څوک امام اهل سنت بدلته کې چې څنګه د شیخ القرآن او شیخ الاسلام او شیخ الحدیث نومونه وشرمېدل خدای دا مشرمېده مشکات المصابیح پړاوي هم شیخ الحدیث اصطلاحات بالکل ختم شو بار کې روایت د باری تعالی یحشر الناس یوم القیامه فیقولو من کان یعبد شیئا الله به خبرو کی او وایي قرآن دا الله کلام دی دا غي ثبوت قرآن مجید دی خپل قرآن فرمایي کہ یو سړی د غیر مسلمون او کفار نه من استجارک فاجره حتی یسمع کلام الله تر دې چې هغه د الله کلام ووري قرآن کلام الله دی لیکن نور تفصیلات پرې ده چې زما الفاظ په قرآن صحیح دا د متکلمینو هغه رامیتوب دي چې پکې داخل کړی علم الکلام وایي ډېر شیطانان دي چې لفظ بالقرآن مخلوق دا به جایز که ناجایز به دې ته ضرورت څه ده قرآن د الله کلام دی او کلام د الله صفت دی قرآن د الله صفت دی دا خبره اسلاف څومره چې وو صحابه کرام تابعین او تبع تابعین هغې د دې قسم څیزونو د حکم علم الکلام چې دی وایي د دې نه هغې بری وو دې خوا هم هغې نه ورتلل د حروي کتاب دی په دې موضوع باندې ضم الکلام و اهله 15 جلد کتاب دی هر طالب علم سره د هغې موجودګي ضروري ده ضم الکلام و اهله اوس ډېر ښه چاپ شوی من کان یعبدو شیئا فلیتبع چا چې د کوم څیز عبادت کو نو هغه پسې دې روان شي فمنهم من یتبع الشمس نو بعضې خلق باغی چې انور پسې روان شي که انور عبادت ګزار شته دی زموږ د علاقه کې هم خلک شته دی اشرم والا اشرم پېژنئ تاسو پلان کې به وي اشرم ته تاسو چې اشرم به صحیح نو جهل ښه شی دی سړی چې بې خبرې نو بیا به غټو غټو کافرو د ایمان د مؤمن ګمان کوي اشرم هغه ځای ته وایي چې هلته خلک انور عبادت کوي پلان کې وسار ته اشرم ته به ته څه مطلب د انور عبادت نه کوه دلته داسې لوی شی جوړ کړي چې دا صاحب داسې و داسې ویس نو د انور معبودین د انور عابدان به انور پسې روان شي بعضې به هغې یتبع القمر چې سپومۍ پسې بلل شي ومنهم من یتبع الطواغیت او بعضې به هغې چې هغه نور طواغیتو پسې لړ شي طاغوت هر هغه چا ته وایي چې د الله نه سوا عبادت کېږي وتبقى هذه الامه فيها منافقوها بس نور ختم شو دا امت به پاتې شي د فيها کې دوا توجیحات دي یو توجیح دارا چې دا امت او په دې کې منافقین ادویم دا چې وتبقى هذه الامه نه مراد ټول موحدین دي د بابا آدم نواله تر آخري سړي پورې چې څومره موحدین دي دا پاتې شي خو په دې کې منافقین شته ګوره چې هغې په خولې کلمه د لا اله الا الله ویلې ده لیکن دننه زړه کې ایمان نشته دا توجیه زیاته ښه
फ़यातीहिम अल्लाह बदील रश अल्लाह त नस्बत दे इतियान दा हदीस के राजी खलक टोल शपा रोज़ हो जमूंगे वो बिया खलक तबीयत खपशी द शपे पे आखिरी हिस्से की अल्लाह आखिरी आसमान तरा गुजी दा टोल वही और खल्क तो वही चे आया सोक बखुन के बखना वख्तुन के इश्ते चे बखम और रिज़क वख्तुन के इश्ते चे रिज़क वर्कम दा टोल वही हुक्मों गया हुआ इन्हें तबीयत ख़राब शी तबीयत तो ख़राब है दार अल्लाह सिफत है बस खलक हुई इब्न तैमिया मुजस्सिमा अगर चाहता पो उसको ले चकल अल्लाह नुज़ूल इजलाल की यानी आखिरी आसमान तराशी नो अर्श खाली के पार्श वाने अल्लाह ही दल तवस्था बदलेगी तो हदीस को सही देखा है अल्लाह तखपल शान मुताबिक नुज़ूल कही और सही दे नागा दावी चे कमुंग दा वो चे अर्श खाली चे न ब्या हो जिसम इंशाअल्लाह अगर जिसम अगर गणो ज़हीनों के नहीं शीखे दे ब्या भला के कहता मुजस्सिमा हो और दले फितने जड़ लगट कर दा चे दागा इतियान या दागो दा सिफात दा दागा दा शान लायक थे पर ये सवाल ना पैदा की सारा कम जब तक है खुदा याद सादे कुरान मजीद के ऐसे आयतुन अश्तरिख यातीहिमुल्लाहु फी ज़ुललिम मिनल ग़माम चराशी का ना नाल तक के मुफस्सिरीन माना से कही यातीहिम अज़ाबुल्लाह रे बसे जे कल राशि हो से मलाइक बराशी नाल तब सके आज ये गप लगी था कुरान के अल्लाह सिफत है दा अल्लाह इतियान दा गद शान मुताबिक दे और द मखलूक इतियान दा दी शान मुताबिक दे किसी अदा तुमरा घटा मसला ना दादी जान त पजो रगराना कर दा अल्लाह ज़ात शता के निश्ता रे वजूद लरी कन लरी आगे वजूद के तसर है जमा साहब शान ने संगे जदा अल्लाह वजूद जमुंग दा अक़लुन ना मावरा दे तो दारंगे दा टोल सिफात जमुंग दा अक़लुन ना मावरा दे और संगे जे पे वजूद जमुंगे ईमान रहे बागा पटोल सिफात ईमान पदे के चाचे जहन दे तरफ तदीजिए जिहाद साबित शो लाश साबित शो अखपा साबित शो अज्जा साबित शो दे दखपल दिमाग इलाज होगी दे ना साबित है ता सिफात अल्लाह ना बखल साबित है और दा बटोल दागा दे शान मुताबिक देखिए खपला कल मोर दाखिला होगा किताब दिदा शे जोड़ फ़यातीहिमुल्लाहु दी तब अल्लाह राशि अशोक चदा इतियान मितियान ना मेरे वसोई अल्लाह बोर तख्कारिश फ़यक़ूल आना रब्बुकुम नवर्तब वही दस्ता सुरबेम फ़यक़ूलून हादा मकानुना हत्ता यातियना रब्बुना अगीब और तो वही मुंग बदलते गियू तरदे जमुंग रब मुंग तराशी फ़ैदा जा रब्बुना आरफना हो जमुंग रब चराही बे मुंग पेजनु फ़यातीहिमुल्लाह फ़यक़ूल अना रब्बुकुम सालामत भाई अलामत बदी माने बदी पोश नदीब और तो हुई चाहो अंत रब्बुना फ़यदऊहुम तो ये दऊहुम फ़ाइल सोख दे आया अल्लाह दे और कनबुल सूख दे कुरान न मालूम है कि जदा मलाइक थे यदउद्दाई नूर खलक बावास के फ़यदऊहुम फ़युद्रबुस्सिरातो बैन ज़हराने जहन्नमा मलाइक वदी तवाज़ुन होगी नस्सिरात बके खोदेशी फ़युद्रबु अस्सिरातो सिरात मने पुल सिरात मने पुल जिम सिन और जसर सिरात जसर पुल और सिरात में हो जाएगा वह पर एक लग जगड़ा पैसा लगे हम सर पुल के दरेट की पैदा अरबे के दरेटों को वाले पे मैं हो जाए पर ये बात करे मुला से बड़े खा पहुंचे ताओ जमूंगा से ख़राब कर नमाज अल्लाह ख़राब करता सोच ना क्या खबर था तो जो और पुल वे नहीं तो सिरात हुई कुरान हो हदीस के पुल हो जाएगा सिरात आया बस पुलो आया फ़युद्रबुस्सिरातो न के बखोदेशी सिरात पुल बके खोदेशी बैन ज़हराने जहन्नम आद जहन्नम द्वाड़ो गाड़ो बांधे अकंदरा
په دواړو غاړو باندې وی څنګه چې دریاب وي نیری نو یو سر ته او بل سر ته چې کوم ساحل نه پای باندې وا جسر جو کړی شي. فاکون اول من یجوز من الرسل بامته ټول نمخ کې وزه د خپل امت سره پای پورې وزم. خپل نبی شان وګوره راغله ټول رستوي لیکن غوړه د چا نه ده. عبدالمجید ندیم د الله بخي دا ډېرې عجیب عجیب نکتې به ویل او دا نکتې اصل کې د شیخ القرآن غلام الله خان رحمه الله هغه شاګرد دی. هغه به وایي چې یو سړی رستو راشي نه پدې کې حسین د هغه د مرتبه انکار نشته. لکه روافض سیدنا علی خلیفہ بلا فصل غنی دې لپاره چې د هغه فضیلت ثابت کی په ابوبکر صدیق باندې. هغه وایي چې دا خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول رستو راغلی و. نو څه مطلب شو چې دی غوره نه دی غوره والی خو په دې کې نه دی چې مخکې راځي او که رستو راځي راغلی د ټول نه رسته لیکن افضل الرسل ده. نو که سیدنا علی د ټول نه رسته راغی نه په دې کې د هغه درجې خو څه کمی نشته. هغه دا کافي ده چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاسو کې لوی شوی ده. دا ورله کافي ده چې د هغه تربیت رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی او دا ورله کافي ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه له خپله کشره محبوب لور وکړی ده او دا ورله هم کافي ده چې د هجرت په شپه باندې په خپل کټ کې سملولی دی او دا ورله هم کافي ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته قوم یا ابا تراب ویلي ده. دا لږ لږ کمالات دي په هغه کې. بعضې جزوي فضیلتونه جزوي فضایل پای باندې سړی کلی فضیلت ته نه راځي. که د سیدنا حسن او حسین جزوي فضیلت ثابت شي نو دا مطلب نه چې هغه په ابوبکر صدیق او د عمر نه پورته شو. لکه هغې د سیدا شباب اهل الجنه وایي که خلک هغې ته خپله مې د حدیث موضوع دی. منهاج السنه وګوره بیا ته پته بیا موضوع دی. دماغ کې ډس شوی چې دا جنتیان هم جوړ جی صحیح شباب وایي چې حسن او حسین د شبابو سادات شو نو بیا دی که ابوبکر عمر بېزتي مراله. حاله د حدیث خدا مطلب نه دی. د حدیث مطلب محدثین دا بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله وفات کېدو نو حسنین د شپږو یا اوو کالو دیو شباب نه هغه وخت هغه وخت نه شباب. د حدیث مطلب دا دی چې کله حسن او حسین شباب ته ورسي او په دغه زمانه کې کم شاب خلق وي ځوانان نو دا هغې ټولو ځوانان له حسن او حسین غوره حدیث خدا مطلب ده. همدغه شان حدیث د ابوبکر عمر باره کې هم ده که نه چې دا شیخین چې کوم دي سیدا کهول اهل الجنه نو په هغې بل شان اعتراض کوي چې جنت کې به کهول وي څه دا چې د استاد نه وي نو بس دغه چل وي دا ګمراهي وي. مطلب د دې دا چې نن کم کهول دي نو په دې کهولو کې د جنتیانو په دې کهولو کې غوره څوک دي شیخین. دا نه وایي چې جنت کې به کهول وي که نه. دا حدیث باندې موږ ولې نه پوهېږو په دې نه پوهېږو چې موږ صرف آمین بالله او رفع الجلال نه پر حدیث وایو. حالانکه چې هغې کې هېڅ مسله نشته دی کول او نه کول هېڅ مسله نشته په هغې کې. دا فتنیري او دا د حدیث په د کم فهمۍ د وجې خورېږي انکار حدیث ته خبر ورسي. فاکون اول من یجوز من الرسل بامته ولا يتكلم يومئذ احد الا الرسل. هېڅوک به کلام نه کوي په دغه ورځ ما سوا د رسولانو نه. وکلام الرسل یومئذ اللهم سلم سلم او کلام د رسولانو به په دغه ورځ صحیح اللهم سلم سلم. یا الله مونږه له سلامتیا راکړه. وفی جہنم کلالیب مثل شوک السعدان.
और पर जहन्नम के कलालीब भाई कलालीब कलालीब सदोई हुक्स आगा मजदूरान जे कला पेट होते ही कन यो दासो कौन दे अकोंडा और सरिया अपशाचे सामान रही ते तक कलालीब हुई दगत कलबन कलालीब पर जहन्नम के कलालीब दी कुंडी दिख मिसला शौक सादान पशांद शौक शौक माने अजी और सादान पे जाने गुकरू और तो वही मालकुंगनी देरो तो के शिनश ने बूटे खतली दा गए तो पख्तो के सो वही मारकुंडे तो वही मालकुंगनी और घूकरू और तो वही घूकरू दा खुदा का शांति नहीं हो हाल रही तुम शौक का सादान शौक असगी तो वही आता तो सादान शौक ली दे कालू नाम काल फ़ैन्नहा मिस्ल शौक सादान गैर अन्नहु ला यालम क़द्रा इज़्ज़मिहा इल्लल्लाह दी खुदा का शान और गुंडे जो तो गोरे खुदा के टोटल तरफ होता है तो दी खुदा का शान लेकिन दागी वो गदवारी ना अल्लाह खबर है ना जी कहते उड़ उड़ के उगदू रे दाड़े खशरे माल कुंगनी रे दे लाखों के बदाने में दादो दवाए बूटे दे मेरे मुफीद देना ताकि कल ऊँची नो अकीमान दारा जम की बेपसूर की ऊँच की बेपयो की खुशतई सार नवरते यो किलो पे आवाज़ी यो पाव निमते यो किलो पे आवाज़ी पराती दर्श यो 100 वक्त राहान पे और तवा चाहिए आगे न दोस्तों ब्याह जोश वर्गी बे उच की ने ग्राइंडर बांधे हुए अजी मसी वगी ब्याह ख़त्म शुए दा मुदब्बर सी दाड़ेर दकार सीज दे कुव्वत बाह दा पारा आसान नुस्खा मुश्किल है पे 200 रुपये और लगी और डेर दकार सीज दे डेर मुफीद सीज दे ताशान तरे दे वही खलक ब्याह शौक अजगी तो वही वो काफ बोले चे काफ है ना पमाने के फ़र्क वो पूछेगा लागे पर शौक के रहेगा ना शौक के शौक काफ और काफ के चे फ़र्क ना क्या जगह शेवती जोड़ी कर शौक माने अजगे और शौक माने इश्तियाक पसंदीदगी दा बस चल गई तख्तफ़ुन नास बिअअमालिहिम ऑटोमेटिक सिस्टम दे अल्लाह ज़रूरत नहीं तरह चिकम मुजरिम दे नागा बैनी वो लिखा नो डेरूनी सी नागा से मखदूश की खा करारा पे ऐसे राख की बेपरी थी खाम पूरा मगली ब्याखन तख्तफ़ुन नास बिअअमालिहिम खलक उचक लेना जोड़ते भी कर निसी खलक बिअअमालिहिम दखपलो अमाल पर बुनियाद फ़मिनहुम मन युबक़ु बिअमलिहि तो बाद पर खल्क़ क्या करी चाहे अब हलाक क्लिशी पखपल अमल वमिनहुम मन युखरदल सुम्मा यंजू और बाद वाकई युखरदल चाहे अब उस कुंडलिश दावे उस कुंडी ओबेज कुंडी सुम्मा यंजू ब्या व निजातुम साथ बेदान सर रोमगी दगम पूरा गज़ब देख हत्ता इज़ा अरादल्लाहु रहमत मन अरादा मिन अहलिन नार तरदे चिकले इरादो के अल्लाह द रहमत पाग चे इरादे इकले दौर वालों ना अमर अल्लाहुल मलाइका अल्लाह बावल मलाइको तो हुई वो इदा चे अन युखरिजू मन कान याबुदुल्लाह चाचे दा अल्लाह इबादत को तारो बस ये हो सरई आगा मलाइक कम चे इंसान अमल लिखी या अमल नामा और सर दगूर यगित फ़युखरिजूनहुम व यारिफूनहुम बिआसार सुजूद बाप सर दे जुमले ताल्लुक़ थे व यारिफूनहुम दीबे पीजनी पसिशी बांधे दीबे रो बासी व पीजने बेदी बिआसार सुजूद तसजदो बासरात तसजदो असरात खलक परे हदीस न पूरी की नजान ले पतंदी के तोर वाले पैरा करी सब निकलते हो मुला का अल्लाह दे बखी
چې ساده سړی وه. یو سړی یو جماعت سره و چې راغی را تندی تور شوی و که نه. ما دې چې استاد نه مې وي ته ډېر لمونځ کوې که دی ډېر لمونځ کوې؟ مې ولې وي ستا تندی خو تور نه شو. نو ما ورته یو خاص تکنیک دی مې ته تورای چې درته چلو خیم او په ګرم ځای باندې سجده ولګوه اوس یو څو د کار به سم شي. دغه اثر نه دی مطلب. آثار السجود اصل کې د سجدو چې کوم اعضا دي لکه تندی شو، تلی شو، دواړه زنګنان شو او دواړه قدمونه شو، دا کم کم چې لګي په ځمکه باندې په دې باندې اثر دی او اثر دا چې دا به سوځي نه. دې ته آثار السجود وایي. دا خلک بس آثار السجود ترجمه کې کتل دی که نه بس لګیا شوي تندی ځان له تورۍ ته چا له دوکه ورکوي الله له که ملایکو له. حدیث چې سړی د ترجمې نه وګوري که نه دا ډېر معقولان دي. زه په کتاب کې ترجمه وګورم ستا نیکه دې هم ترجمه وګوري ته نه پوهېږې په دی. د دې وجې نه شعبي به ویل چې یو سړی د 100 منټو ذلت نشي برداشت کولی د قرآن او حدیث دپاره دی به ټول عمر ذلیل وي. څه ورځي نه د شاګردۍ ذلت برداشت کول پکار دي استاد. هله یې ورته پوهېږي چې تا دغه چل نه یې کړی ځانو یې تلمس د ته کړی نه یي ته په هېڅ نه پوهېږې. او دنیا کې کوي دا چل ښه یعنې فټنګ زده کوي چې ته ښه استاد به ګوري ځان له ټایپسټ کېږي ښه استاد به ګوري خو دین له عجیبه چل دی بس ګایډ به راوالم هغې نه به کار وکړم بس کار به وشي نو کار نه کوي. دا ټول دی که مبتلا شوي غریبانان که عصري علومو والا دي او که نه شرعي علومو والا دي ګایډ ګوري او د هغې نه بس بېشمېره ګمراهۍ خورئ. ګمراهۍ نه دي خورول پکار استاد د ځان پوهول پکار دي چې د حدیث څه مطلب ده. ويعرفونهم بآثار السجود وحرم الله على النار الله حرام کړی دی په اور ان تاکل اثر السجود چې د سجدې اثر د اخري نشي خوړلی. فيخرجون من النار دی و د اور نروزي فكل ابن آدم تاکله النار الا اثر السجود. فيخرجون عادي بروزي من النار د اورنا قدم تحشو امتحشا یمتحشو امتشاحا د یو سیز نه چې دا سرمن وخه اوسوځي او ډوکې ښکاره شي دته امتشحه وایي. یعنې سرمن اوسوځي او ډوکې ښکاره پنجره شو که نه خالص هغه ساینس روم کې چې کوم ډانچه به ولاړه بس هغه شی جوړ شو هغه شی به شي. نو بعضې به داسې چې به څه شي فیخرجون قدم تحشو چې د هغې هډوکي به ښکاره شوي فیصب علیهم ماء الحیات نو په هغې باندې به د حیات اوبه واچولی شي. فینبتون کما تنبت الحبة فی حمیل السیل دوی به داسې راوټوکېږي ینبتون راوټوکېږي کما تنبت الحبة لکه څنګه چې راټوکېږي دانې فی حمیل السیل په کچرې د سیلاب کې. سیلاب چې کله اوبه اوسي ځان سره نو په هغې کې هسه کچره اوسي څه خارشلاک اوسي چې کله دا اوبه ودرېږي او ځمکې ته لږه غوندې ګرمي ورسي هلته بې شمېره بوټي راوخېږي او دا شان انسانان به د بوټو په شان رازرغون شي تازه تازه. ثم يفرغ الله من القضاء بين العباد بیا به الله فارغ شي د خلکو په میانځ کې د فیصلې نه. ويبقى رجل بين الجنة والنار دا یو سړی دی اوس یو سړی باقي پاتې شي. ډېر کسان به پیغمبرانو په ذریعه روزي ډېر به حفاظ روزي بې شمېره خلک به روزي د حدیث کې اختصار دی نور یو سړی به پاتې شي او دا به څوک هو آخر اهل النار دخولا الجنه دا به آخري په جهنمیانو کې او لومبی وي آخري به یې پسې شي کې جنتیانو ته په اعتبار داخلېدو. مقبل بوجهه قبل النار مخ به قبلې اور طرف ته
दे वही रब इसरफ वजही आन النار रब जमा मखफद और नवाड़े और न होरावत रे जन्नत तराने दल अलते के नो ले قد قشبني ريحها قشب त बदबूए द वजह चे बंदा तंग शी द قشب हुई قد قشبني यकीनन जरा दे बदबूए तंकड़े दे तबाकलम قد قشبني ريحها त दे हवा وأحرقني ذكاؤها ذكاء د اور تپشت ہوئی دے تپش وسو دولم فيقول هل عصيت ان فعل ذلك بك ان تسأل غير ذلك الله ته پوسو کی استا څه خیال لې کتا سره دا کار وکړې شو استا مخ موږ دی خواګو نو تو بل سوال کې بنه غواړي نو دی وای چې لا وعزتک نه صاحب عزت میرے قسم نه غواړم بل څه فیعطي الله ما یشاء من عهد و میثاق دے چې الله سو غواړي نو عهد او میثاق باغ سره کیږي الله تباجیبا جی وقسمونه خوري چې زماره پدا سے توبه یو زماره پدا سے توبه یو زماره پدا سے توبه یو زماره پدا سے قسمی زوبل سن غواړم نو فیصرف الله وجهه عن النار الله بعد مخ د اور نواړي فیضا اقبل به علی الجنت کله چې د مخ ول جنت تګي کنه را بهجتها دا غي تازگی بو ویني خلا به ویني سکت ما شاء الله ان يسكت او ترکه میں چې الله غواړي دی خاموش ثم قال یا رب قدمني عند باب الجنه لوزمات کبه ارا ما جنت دروازه ته خلق بوزه الله بوي الیس قد اتیت العهود والميثاق تا خو ما سره عهد او میثاق نو کړي الله تسأل غیر الذي كنت سالتا چې زمانه بل تپوس نه کې بل سوال ونه کې فيقول يا رب غويل ابوي زي ماروا لا اكون اشقى خلقك زستا بدبخ مخلوق نه جوړې دل غواړم زه بڑے بدبخت یم چالاک دی کنه ان الله چې په کوم سیز راضي کیږي نو هغه چل ورزي والله هغه چل لای چې خپل ذلت بیان کا خپل کمزوري بیان کا نا ورته بیا وای چې ان اعطيت ذلك الله تسأل غيره فيقول لا کدا مې درکل نبي اول سن غواړي هغه ویلاو جنه بوونه وعزتك لا اسل غير ذلك صاحب عزت مې قصې بل بس نه غواړم فيعطي ربه ما شاء من عهد وميثاق فيقدمه الى باب الجنه دے بیا شانت عهد میثاقو کی اللہ بے جنت دروازے طرف تمخامخ کی لگ بیڑوان تھی کی فاذا بلغ بابها فرا زهرتها لاغی چمک دمک چوئی نہیں گا وما فيها من النضرة والسرور او کم چ پائے کہ تازگی خوشالے دی نو دے بیا غلی ماشا ترکے میں چل اللہ وقت بیا بوئی یا رب ادخلنا الجنہ ما جنت طور داخل کی نہ اللہ بورتا وہی حق یا ابن آدم تعجب دیتا باندے ما اقدرکا سم زیاد دو گواز وعدے ماتے علیس قد آتیت العہود والمیثاق تا عہود و میثاق نو کری اللہ تسأل غیر الذي آتیت چتا مانے بل سشے نہ غوڑے فیقول یا رب لا تجعلنی اشقا خلقی رب استا بدبخت مخلوق کی نہیں جوڑے دل غوالم فیدحک اللہ عز وجل منہ صفت دا اللہ اللہ وہ خاندی دخبل شان مطابق دہک ثم یازن له فی دخول الجنہ بیا بدل اجازت ورکی جنت داخلے دو فیقولو دتبوی تمنا تمنا منے اغوالا سغوالا تمنا اوک فیتمنا دے وقتن ہوگی یہ لوے فیرس پہ پیش کی حتی ازن قطع امنیتہو تردے چرا تمنا گانے بختم شے سو سرشتہ نا سو غوالی سچے دا خیال و خطول دو ویل نا اللہ بورتا ہوئی چے من کذا و کذا اپلانے شیم یاد کرنا پلانے شے وغوالا پلانے شے وغوالا اقبلا یذکرہ ربہ مخبگی اور رب اور یادیخ
دا وړه حتی اذا انتهت به الامانیو تر دې چې دا بالکل دا سوزنم ختم شي نو الله به فرمایي لک ذالک ومثله معه. دې جمله باندې سوچ وکړه بیا جنت د نعمتونو اندازه ولګوه. یعنی دا هغه سړی چې د آخري جنتي دی. د انسان امیدونه او تمناګانې دا غالبا لامتناهي وي. حدیث کې شته کنه دا چې انسان ډېر حدیث دی که یو وادي د سرو زرو دی وایي دوه پکار دي که نه تر دې چې و پورې ورسېده نو بیا یې فرمایل مرګ باندې تمناګانې ختم شي. دې لحاظ سره دا حدیث ډېر یرونکی هم دی لیکن دا انسان له یو ترغیب ورکوي چې رب د خپلو بندګانو دپاره څه تیار کړي. لک ذالک ومثله معه ستا لپاره دغه هم دی د امر نورم. ابو سعید خدری ابو هريره ته ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی لک ذالک وعشرة امثاله. ښکاري داسې چې دا حدیث د دواړو صحابو جدا جدا اورېدلی لکه صحابه دروغ نه وي او هغه نه یېرم نه لري که هېر شوی نه به ویلی وي چې یاره شاید زما نه هېر شوي خو ښکاري داسې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ته لکه مثل ذالک ویلي او یو ته دا ویلي لکه عشرة مثله لس چند ستا لپاره داسې دي. نو دا د جنتیانو هغه نه جنتي دی. نو ته وایې چې یو سړی دخول اولي سره جنت ته تلي انسان سوچ نشي کولی. دا دنیا جون که لنډ تنګ تېر شي نو صاحب نه دی خبرې دا مطلب نه تېر شي لنډ تنګ خو چې د آخرت جون چې کوم دی هغه الله مسلمانانو له ښه ورکړي. قال ابو هريره لم احفظ من رسول الله الا قوله لك ذلك ومثله. قال ابو سعيد اني سمعته يقول ذلك لك وعشرة امثاله. نو باب سره متعلق صرف هغه یو ټوکړه وه چې یعرفونهم بآثار السجود او پکې د الله رب العزت ګڼ اوصاف هم ذکر شو. زه یقوله